اسفندیار خان ورته غلی شه وی غلی شه چې دا غلی کېدل دې خوا را کړل شیر کړي دا لاټین والا چې ما ته ولاړې دا خدای چې ډېر سپکار هغه ته وې وی اسفندیار خان ورته وی یو پنځه روپۍ والا په دې خوله کې واچوه چې غلی شي یو پنځه روپۍ والا دې خوله کې واچوه چې غلی شي هغوی ویډیو ده په سوشل میډیا ده ټولو کتلې ده چې چاني کتلې مشرانو ته وښی زه د ایل پي دغې مرکز ته وایم چې ای زما رونو ای زما ځوانانو د ایل پي کې زما دا رونه چې چې ته کوم پیمانه لیډر سره یې هغه کلي وایي چې دا هر سړی زما په شان دی او دا زما د پیروکار چې چې خدای کې ولې پنځه روپۍ اچوي نو خوله یې بندېږي دی کلي وایي چې دا ورکر هم داسې دی ورکر چېرې داسې دی ورکر اچس وي ورکر مخلص وي ورکر په یو سوچ روان دی چې لیډر نه څکوي خو جب کې لیډر غلی نا کلي وایي ورکر نه مخل دی نو زه د ایم پي دغې رونو ته وایم غیرتمند رونو ته چې په خپل سر غیرت وکړې نو تاسې غل لیډر نه سمولی کم چې 24 ګنټې د خپل ځان په چکر کې د خپل جیب په چکر کې د باندې لږ غلی بشو